بسم الله الرحمن الرحيم. څنګه یو مقاله یا دی جنرال مقاله د مخص په توګه باندې استعمالولی شو؟ په یاد ولرئ، کله هم چې تاسو یوه مقاله د مخص په توګه استعمالوئ، هغه باید په یوه جرنال کې خپره شوې وي. که چېرته نه وي خپره شوې، تاسو نشئ استعمالولی، ځکه چې هغه یوه رسمي یا فارمل مقاله نه ده. نو د دې لپاره لومړی راځو په ریفرنسز باندې کلیک کوو، بیا راځو انزر سایټیشن باندې به کلیک وکړو، بیا ورپسې اډ نو سورس باندې به کلیک وکړو. دلته کریئټ سورس بوکس خلاصېږي، دلته به ټایپ آف سورس انتخاب کړو. دا چې موږ د مقالې په باره کې نننۍ ویډیو ده، نو موږ به ژورنال آرټیکل انتخاب کړو. دلته نن د هغې په باره کې، ځکه زموږ ویډیو ده نننۍ. ښه، اترس اتر مثلا موږ باید د مقالې اترس پیدا کړو چې څوک دي. د هغې لپاره راځو، تاسو ته ما د بېلګې په توګه یوه مقاله راوړې ده. مقاله چې د انټرنیشنل جرنل آف مینجمنت اینډ هیومینیټیز په دې کې خپره شوې ده، دا ISSN دا سټنډرډ انټرنیشنل نمبر دی، ویلیام نمبر یې 4 دی، ایش نمبر یې 4 دی، او په دومره تاریخ باندې خپره شوې ده. انګلیش لینګویج ټیچینګ پریکټیس ایټ پرایمري اینډ سیکنډري سکول لیولز ان سم ایشین کانټریز ا کمپیریسن اف افغانستان، ملیشیا اینډ سعودي عربیا. دا د مقالې نوم دی، محمد شریف حسن زوی، سیف الرحمن رحمانی، سنډارن اس سی، دا چې دي لیکوالان دي. نو لومړی راځو حسن زوی، زوی محمد شریف، دا به اډ کو، او سیف الرحمن رحمانی رحمانی رحمان، دا به مې اډ کو، سن داران اس سی دی، هغه دی نوم ابریویشن دی چې مکمل نوم باید شوی. صحیح ده، اوس باید ټایټل راواخلو، دا به راکاپي کړو، دلته به پیسټ کړو، اوس به جرنال نوم راواخلو، دلته به پیسټ کړو ایئر 2019 پیجز. دا چې دلته پیجز نشته، پیجز په دې ښیي وي، ځکه چې جرنال چې وي تقریبا زر وره کې صفحه یا 1215 شاید چې وي، نو په دې کې د یوې مقالې پیدا کول بیا سخت کار دی. کله چې وي مثلا تاسو مقاله چې دا 8 صفحه ده، نو چې کله تاسو صفحې وي، نو د تاسو مقاله به وي په 100 نیولې، مثلا د 100 نیولې تر 100 پورې، دا به ستاسو مقاله په دې صفحو کې وي. مثلا د بېلګه بیا راوړه، نو دا بیا زر په اسانۍ سره پیدا کیږي چې کله صفحه په مقاله باندې وي. صحیح ده. ښه، بل راځو، مثلا ستاسو ریفرنس چې دا پوره ده، که لایک ښایسته کوئ، نو تاسو کولی شئ چې لایک ښایسته کړئ. مثلا منت دی، ډیټ دی، مثلا پیجز خو هلته ویلی شو، ایډیټر یې څوک دی مثلا، هغه هم موږ کولی شو چې ورته ولیږو. ښه، پبلیشر به راواخلو چې پبلیشر یې څوک دی. پبلیشر یې دلته شته دی، لاندې به راشو، دلته لیکلی دی. نو دا هم پبلش بای بلو آیز انټیلیجنس انجینیرینګ اینډ ساینسز پبلیکیشن دی. دا به هم راکاپي کړو او هلته به یې پیسټ کړو. لاندې راځو، ولیا موږ ته معلوم دی چې پور دی، او هم ایش نمبر هم پور دی. شار ټایټل مثلا په مقاله کې تاسو د کوم ټایټل نه کار اخیستی وي، هغه هم راوړی شو. دا ټایټل دی مثلا، دا هغه دی، دې ټایټل نه موږ کار اخیستی په دې ځای کې، نو دې نه معلومات راخیستي. نو دا به راکاپي کړو او دا به هم دلته څه کړو، پیسټ کړو. بیا هم راځو، کوم کمنټس چې لرئ، میډیمز مثلا، جرنال خپل په میډیم کې جرنال دی،
میګازین وي، نیوز پیپر وي، ټلویزیون وي، هر برکاست چې وی لیکلای شي، ایکس ایر ایکس ایس کوم وخت تاسو مثلا دا خطر لا سکړی ده مقاله دا هم لیکلای شي، منته لیکلای شي او هم ډی لیکلای شي. یو ار ال مثلا د کوم ویب سایټ نه تاسو ډاونلوډ کړی وي هغه لیکلای شي. ډیجیټل ابجیکټیو ایډنټیفای نمبر ده دا هم تاسو کولای شي چې دلته ولیکئ، مثلا دا لري نو دلته به ولیکو، دلته به وګورو، دلته به وي، دلته شته، نو دا به هم را کاپی کو. ښه، هلته دا به را کاپی کو او دلته به پیست کو. اوکی بای کو. ښه، د تیر په څیر بیا هم دانه کلیک وکړئ او دلته بیبلیوګرافي ته راشئ. دلته سیو سلیکشن ټو بیبلیوګرافي ګیلری دانه کلیک وکړئ، په کوم نومه سیو کوئ، په همدا نومه سیو کوئ، اوس بیک سپیس وای. ښه، اوس مثلا غواړئ چې بیبلیوګرافيونه جوړه کړئ، کولی شئ په اسانۍ سره تاسو بیبلیوګرافي جوړه کړئ. ریفرنس ګوره، هر شی کمپیوټر نور راته منظم کړل چې تاریخ یې په خپل ځای کې راوسته، ټایټل یې په خپل ځای کې راوسته، هر شی موږ ته څه کړل برابر کړل. دا وو چې څنګه موږ کولی شو چې د جرنال آرټیکل د ریفرنس په توګه باندې استعمال کړو. د لا زیاتو تعلیمي ویډیوګانو لپاره زموږ چینل ته سره سبسکرایب کړئ. مننه.